د لادرک بلوسانو خپلوانو د لوکي اختر پړمبي ورځ په کراچي کې احتجاجي لاریون وکړو. یاد لاریون چې د شاهین کمپلیکس نه تر پرس کلب پورې وو. احتجاج کوونکو پکې د خپلو لادرک خپلوانو د خوشي کولو غوښتنه کړې. نن ورځ چې د نړۍ مسلمانان د خپلو کورنو سره د اختر خوشحالۍ نمانځي، موږ دومره مجبور کړل شوي یو چې اختر هم په سړکونو نمانځو. زموږ څه قصور دی؟ که زموږ خپلوانو څه جرم کړی وي نو هغوی ته دې سزاګانې ورکړي. د دې خپلوانو، ماشومانو، د دوی خویندو او میندو څه قصور دی؟ موږ تل خلکو په جبري توګه د لادرکه کولو پر ضد خپل غږ پورته کړی دی او تل مو د دې پر ضد خپله مبارزه جاري ساتلې ده. یاد لاریون چې بلوچ یک جهتی کمیټۍ را جوړ کړی وو. په ګڼ شمیر کې پکې د لادرکه بلوسانو خپلوانو، میرمنو، ماشومانو او د بشري حقونو فعالو هم ګډون وکړو. عام غوښتنه ډېره وژداره کټسنس خبره خو دینه چې دې چې کوم هغه خلک دی د میسنګ پرس اول خو د ریاست حق دی چې څوک هم ورک شي هغه چې را پیدا کړي. نو دې در مخته کې چې بیا د پرېږدي یا د یو عدالت ته د پاکستان آئین قانون مطابق چې چا څه هم ګناه کړی دی هغې جوډیشي ته د مخ شي چې څه سزا جزا ده چا دو ته میلاو شي. په پاکستان کې لادرکه کسانو خپلوان په ریاستي ادارو د خلکو لادرکه کولو تورونه پوري کوي. خود پاکستان فوز تل دا تورونا رد کړي او ویلي چې فوز په دې کې هیڅ لاس نه لري. په پاکستان کې د لادرک کسانو د موندلې لپاره په 2011 کال کې یو کمیشن هم جوړ شوی دی. یاد کمیشن سخت کال د جنورۍ په 8 د رکو کسانو په اړه سپریم کورټ ته وړاندې کړي خپل یو راپور کې ویلي چې د 2013 کال د دسمبر پورې ورسره تر 10,000 څخه زیاتو لادرک کسانو قضیې ثبت شوي وي چې پکې 6,000 کسانو قضیې هوارې کړې شوي دي او په نورو کار روان دي. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ. ها، ها، مزاحمت کرو.